اخوان یو زمانو فرمانلی ز اخبار شل پنځه شو کارونه خرڅوه بچی مې و بچی دا غد ونیم سو روپے ورځ ګټم بس خدای پاک بس گزار بھی کی کی بھی اگونو ملک پر گزارا کور ملک آباد کی بات کرے کو شپږ زره 6000 روپے کرے دا پنځه شو شي ولا ما كان جسد بيسي مشي صار ختم شيء وزغير زمانه تتذكر على ده فار على ما ما كل ولا جاري في سبع سي مشي جي زمانه ختم شيء ما يشبه ده بس شمونا سينداد وكذا صار لا لا كي مشي ده يا راجل امداد دي حكومت خاص كون حكومت من راجل بيسي مشي